مناظره باره کې تاسو کتاب لیکل کنا کار په شروع دې صحه حساس لیکل شوی دی صفات دی ان شاء الله درې جلد کې بچاپ شي او پار جلد کې به پنځه رسالې وي پنځه لس رسالې به برابرېږي مسجد پوزید لندن پر روپو خسته شي کنا لندن روپو کې څه چل دی دا خو چې هغه هلته مزدوري کړې ده خو چې عقیده خرابه نه وي نو مزدوري کړې ده حلال روپۍ ده او زکات را لېږي زکات خو په جومات نه کېږي خو نوره صدقه واخله ورنه کړې هېڅ خبره دې کې نشته دې مسله کې د نن سبا مولیان ډېر تشددات کوي او یو ملا نو مې ناخله مناسب نه ګڼم ما ته وایي ما یو ملا سه لانجره ده لندن ته چې څوک تللي دا ټول کافر دي او ښځې بې طلاقې دي او ته تا حوالې ډېرې لرې نو ما ته څه حوالې راکړه مولیانو سه مې لانجه ده نو ما دا ته چې کومه فتوا ورکړې زه د رایې موافق نه یم زه به تا ته فتوې څه پیدا کړم څنګه زه فتوا کوم چې یو سړی تللی دی هغلته به ډېر مسلمانان وي او زه اوس فتوا کوم چې کافر دي دا څه خبره ده دا د کفر خبره نه جوړیږي او ته خو پکې مخالف شې نو ما بس برایم مخالفه ده او که ته د کفر څه دلیل لرې ته یې راوړه وایي نه دا چې لېږي بیا د کفر څه خبرې پې ښکاره کوي دا کوي هغه کوي میدا خلا خکارا معلومی ندی چی دا کفر خبری تی نوباسی او یای کافر کئی بی پری دی دا چی یقینی خبر ندا او که دا کفر خبر تی اوزی نو آقا که پیخور کیم کافر دی لندن پوری ولی خاص که نو که لندن کی که پیخور کی کافر دی بارا حال خلاف اولا خبر وی چی آقای معاش و دا آقای آقا زندگی علاقه دا سیده چی عیاشی دا و سا و سا ایده زندگی با پک خراب شی خو کفر دیر لوی شیه دی و دا اسلام دیر وسیع دایره دا وچ پوچه سوک ما کافر کوی نو هغه ملا به دا خبرې کولی کولی اوس خبر شوم چې هغه ملا خپله کابل کې اوسیږي دا ځای پریښې کابل ته تللی نو میخه لندن والا کافر کېده کافر کابل کې چې اوسیږي د امریکا د احکامو زیر تحت نو دا بس به پروا نه کوي نو دا مولیان بعضې دا چیټ خود نشرول هم نه دی ځکه چې دی وایي زما یوه کافي د علمي میراث او د سراجي د قواعدو ده او طالبانو پټه کړې ده مهرباني وکړئ چې واپس یې کړي طالب غلا نه کوي نو دا به ته دروغجن یا بس چلی چیټ والا څوک دی نه یې پېژنم مطلب دا دی چې پټه کړې مه وایه ورکه شوې ده که چا اخستې وی رایې طالب باندې دومره بدګمان وکړه چې طالب غلا کوي نو چې غل شو طالبي بیا څه کوي که نه دلته راځي او غلاګانې کوي نو مطلب دا دی چې طالبان ښه خلک بهترین خلک مونږ ته به سلیم مولوي صاحب ویل زمونږ استاد وو وی طالبانو چې یو در کې د جمعات بې ادبی نه وي او یو در کې د کتاب بې ادبی نه وي یو در کې د استاد بې ادبی نه وي وی ټولې پرشتې وی الوتی به وای بیا به ځمکه کې چا ټینګولی هم نه شوی خندل به وی ښه دی چې د جمعات او د کتاب او د ملا بې ادب وی چې لږ سړی مشي دسه کولی شو ټوله ورځ علم پسې راوتي جمعاتونو کې ناستې وایي ټول نیکان یو ښه خلک یې خو بس غم دا دی وی چې دا درې بې ادبۍ در کې دي وی چې دا درې بې ادبۍ نه وي ټوله اولیا وایي برش والو سره سنت پوره کیږي کنه نه سنت نشي کېدی دا سنن او مستحبات عملی چې کوم دي دا تر عللو نه ښه دا قاعده یاده کوي قولی سنتو کې عللونه لټول کیږي فعلی سنتو کې علل نه وي فعلی سنتو کې کا هغه علت په بل شي کې پیدا شي مغې تر سنتو حکم نه شاملیږي ګوره او کاغه علت منتفی شیم سنت نه منتفی کیږي د طواف په بعضې اشواتو کې پهلوانی وه دا سنت وه خو دا علت دا و چې وخت سه کافران وو هغې چې وکتل چې دا خو داسې مریضان شان دي نو نبی علیه السلام ورته امر وکړ چې پهلوانی وکړي نو علت نشته دی او پهلوانی شته دی یعنی دا کار عملی و نو په علت باندې که بل ځای کې پیدا شي اوس ته نشي ویلی چې یو بل ځای کې به هم دا پهلواني لازم یو که چا وکړه سنت به نه مثال په طور دلته پهلواني ده که نه بل موضع کې که د حج دی بیا وکړه چې هغلته ثابته نه ده هلته سنت کیږي نه او دا علت منتفی دی او سنت نه دی منتفی حاجري بي منډې والي اوبه پسې او موږ تاسې اوس هم منډې وو موږ اوبه نه لټو خو دا یو سنت عملي و بس راپاتې شو دا نه منتفی کیږي علت ختم دی چې اوبه لټول دي خو سنت نه ختمیږي سنت عملی کی با علت ختم وی سنت بنی ختم او سنت عملی کی که دا علت بلزی کی پیدا شی نو سنت حکم پی نجاری کی گی دی عمل کی خپل یو اجر دے نو اگر که سنت عملی میں سواک
پدې مسواک کې نظافت د غاخونو پاکوالی د غاخونو دی نو دا پاکوالی د غاخونو په برش راځي خو سنت نه زیات سنت نشي تلی علت لاړو خو سنت نه ځي سنت باغ لرګی وي چې کم ثابت دی غیر مقلدین فاتحه سره زم د صورت کوي کنه کوي زم د صورت لازم نه ګڼي کنه دوی فاتحه فرض ده زم د صورت ته دوی هم فرض نه وایي اشتم بانی خلق دا مڑو بسی خیرات کئی دیتا دا مڑو اختر وائی دا سنگ دے ثبوتی ما تروسا ندے کڑے اگر سوک چی ثابتی کم مولیان آگی نیو گوڑائی